دا ځان سره والا کنه یار ځان سره والا ما سره دومره سامان دي شه غالي جی تاسو راغې اره راوغشتو چې موږ دا خلک به اوس ورشي نه دي دا کو کرا والنګ شوې ده کو جو لاګانو کرا خر لنګ شوې ده اوس چل شي سامان ادل تپری خویست بلکل باور کی پری خانو دا ڈرائیور ادا رالا گاڑی راوست چا بیانی آگانی وی آئی پی ٹریٹمنٹ دوگر آلم نا ایڈیت چگم دے سامان ہے باہر پری خیر وقفل اندس پلی دے اس پا گتو شرمی دی خوندوی چه رکارینگ نیشوه زیه کنه بسته کنه بولا تیپ مار کول واری دو سخت مرحله ده باری اوچه تیپ وار گیری پتا بولی خیال درې غټ غټې ګوتۍ راتې سامان پر سر جی اور از مانگا شے اوشو نصیر سے با دا سامان جن سر کمو کو کی تاوی جوڑ شے بند دے